د دغه فلم نوم ریتروګرید یا پوځي شاتګ دی. دغه مستند د افغانستان د جګړې وروستۍ نهه میاشتې انځوروي. فلم په هغو شپو ورځو کې جوړ شوی چې په قطر کې مذاکرات روانو او په سنګرونو کې توده جګړه. له دې سره سره د امریکا ولسمشر د خپلو ټولو پوځیانو د وتلو امر صادر کړی و. د افغانستان په سویل کې د میوان قول اردو پخوانی ځوان قومندان جنرال سمیع سادات د فلم مرکزي څیره ده. په فلم کې ښکاري چې دغه جنرال تر وروستیو شیبو پورې د خپل هیواد د دفاع لپاره جګړه کوي. په فلم کې د کابل د سقوط صحنې هم ښودل کیږي. په هوایي ډګر کې د افغانانو ګڼه ګوڼه او له هیواد څخه د وتلو لپاره د هر ډول سختیو منل د لیدونکي لپاره دردونکي تمامیږي. د فلم جوړونکی ماتیو هانیمن نومیږي. ده د سوریه د جګړې په اړه هم یو مستند جوړ کړی. ماتیو په 2000 کال کې له خپلو همکارانو سره افغانستان ته لاړ او پوه شو چې امریکایي پوځیان د وتلو تکل لري. زما موخه همدا ده چې زه دا فلم د امریکا کانګریس ولسمشر ته ښکاره کړم، اما تاسې پوهیږئ چې ما دا فلم د کوم سیاسي ذهنیت له مخې نه دی جوړ کړی. د فلم زیاتې صحنې په هلمند کې ډکې شوي دي. دا ولایت د طالبانو اصلي مرکز او د سختو جګړو ډګر و. جنرال سادات په دې ولایت کې د 15,000 پوځیانو مشتی کوله. د لښکرګاه د دفاع لپاره د پخپله جګړه کوله. لښکرګاه د اګست په 14 د طالبانو لاسته ولویده او دو ورځې وروسته طالبان کابل ته ننوتل. فلم د افغانستان د جګړې ټول ابعاد نه انځوروي، خو په ډاګه کوي چې د جګړې اصلي قربانیان افغانانو. تر ټولو مهمه دا چې فلم د امریکا د رهبرۍ متفاوت دریځونه په ګوته کوي. جورج بوش د افغانستان جګړه د دوامدارې ازادۍ عملیات بلل. باراک اوباما ویل چې افغانان به روښنایي وویني او ولسمشر بایدن ټینګار کاوه چې تیروتنه نه تکراروي. د دې فلم په اړه تر ټولو قوي خبره دا ده چې انساني عواطف ښکاره کوي. په پیل کې په خاص ډول په پای کې غږونه نشته، مګر څیرې دي چې ټوله کیسه بیانوي. بلاخره فلم دا نه وایي چې ناکامي د چا وه. د امریکا د تګلارو، د افغان پوځ د کمزوریو او که د طالبانو د سرزوریو، اما هغه څه چې له ورایه ښکاري دا دي چې افغانستان کې تاریخ تکرارېږي، خو له تازه ټپونو او دردونو سره. احمد شکیب، د امریکا غږ، واشنگتن.